دایرو سوال کړی دی ویزه سامانونه اخلم او خرسومه تجارت کوم او اکثر د بازار یعنی کوم چې معروف بازاری داغه نه زه بهر ناسم او د خپل سامانونه خرسومه نه چې کوم چې خلک نه نوځي د دې قضیه سره ناسم او سامانونه خرسي خو چاره ته د وی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې قسمه کار نه منع کړی دا چې دا خبره به صحیح یو کنه اول خود دلالت کی دی رور پا دینداری باندی دکن چی نن سوا آغا دور دی غالی بند چی رسول اللہ علیہ وسلم حدیث کی ویلی چی دیس وقت برایشی چی دا خلکو هم او غم او سوچ بسیب دقی جی پیسی جمع کم دیتا بنو گوری چی حلال دیو که حرام دی او با دیس وقت کی وصلی دیس مسئلی تا پوسک جواب دا دی مسئلی دا دی چی دا بازار پا دروازه باندی سامان خرسول زبا تعبیر دیس وکم پوشو که بازار دروازه سه مطلب شو دنه نواتوزه پا دقزی بانده سامان خرسول جایز دی دتا چی چا دا مسئله بین کرده آقا پا مسئله نده پوشه مسئله داری چی حدیث کی من را غلی دا چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم اغسطون که من کرده دا دینا چی بہر دا بازار نا چی سوک رازی سامان خرسی تا سو تی سامان بہر مالی بہر دا بازار چی سوک سامان خرسی را گئی سامان خرسی تا سو تی پلار کی سامان مالی بے مکوی دا مسئلہ کی دیش اکثر خلق اول پی روی دا دلیل لے بدی بانی چاہیے منگا دا دین نسو میں لری پاتی شو حالانکہ دا گول دیر اہم مسئلہ حدیث کی دا رضی عبداللہ بن عمر حدیث سے صحیح بخاری کی دے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی سامانون ما اخلی حتی یهبط بها الى السوق ترسو چی دا سامانون بازار ترہ دا نکڑیشی وی نئی ایو حدیث کی دیس رضی امام بخاری روڑے عبداللہ بن عمر دے دام وی منگ با دیسی کار کو چی دا بحر نچی بدا کم خلق راتلو خوراک بے خرسو سامان بے روڑو نو منگ با سر پلا رکی ملو شو یعنی بازار تا برا رسیدری نو منگ با تی پلا رکی سامان واغستو فنہانا النبی صلی اللہ علیہ وسلم نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا کار بنا کوئی حتی یوبلغ بیہی سوق الطعام چی دا خوراک کل اگ بازار تا ورسی کم بازار کی چی خوراک خرسی گی ال تبیع اخلی حکمت با بدی کسی ہاں بارک اللہ فیک زار و قربان دی خیست شریعت نسوم را خیست دین دی چی زرب برابر پچا بندی ظلم نمینی نقصان دا دی لکه اوز گوره دا بازار نبهر ترویتی دا بازار نبهر او زدی وری دا ما سامان زن سر راگست روڑم بازار دی او تما تبیر اخرسه نه زمان ویر اخرسو ما زمان صحیح شد ایو دبه مالا پا پینزه روپی راک میرا زمان پینزه روپی زمان بیام سلک دیر فائده پینزه روپی زمان صحیح شو پینزه روپی استاشو بازار کی دا پا لس خرسی دو خود دا زمان بازار تا پوری نخواه دا او زمان بازار داری اتنا خبر نیما خود دا راتوی یارا ما بندی را خرسی نو ما بخرس کن تاوان ماو کن شریعت دانو گواری چی دا تاوان دوش خود دیرور چی کم سوال کرده ده او دده چی کم حال ده نو ظاہر دائی چی دا جائز تی ولی گورا چی او سڑے طول عمر دا بازار پا دروازه کی ناشی او یا خلق رازی او دا که بازار پا دروازه کی کینی او سامانو نکر سی نو دا بازار دا دروازه هم بازار شو کنا بازار نشو دا دروازه کی چی دو ما گڑا جوڑا دوی با دن ریٹا نی خبر خبر دی بلا مسئل آقا دادا کم سڑے چی دروازه کی ناس تے او دا دا روزمره طریقه دا سامان خرسی دی دا آقا سڑی پوشانده چی لری نراغلی دی دا بحر نا او پلارکی او سڑے ملوشو سامانی تے واغستو نا دیکھو روزانے دا کزی کی ناستے دار سنخ خبر دے نو دیکی دکا مسئلے نیشتی خواہ بلے مسئلہ آگا دا دا دیر اہم مسئلہ فرق تھی
هلته رسول الله صلی الله علیه و سلم وی چې سړی په لار کې روان دي ته سامان مال ا سړی روان دی بازار ته خو ماته سامان واغستو دلته دا سړی په خپل مرزي بازار ته نه نوځي دروازه کې ناشته نو فرق دی په دې کې او باقي کنه پوه شو پیدا شو هغه خو روان دی چیرته ور نوځي بازار ته خو ما بازار ته پرې نه خو ماته هلته سامان واغستو او دې څه کوي دې خو په خپل مرزي دغه ځکه ډډه لګولې ده نو معنی ده چې په خپل مرضی دا کار کوي نو بیا پکې څه حرج بیا پکې څه حرج نشتی ښه اخرنی سوال به دا والو دا ورو سوال کړی دی او نن ما هغه سوالونه را جمع کړي کوم چې دسې د تجارت او د بیو په باره کې وو ځکه چې دا اهم مسایل دي زموږ ته ضرورت راځي.